اسلام علیکم قدرمنو کتونکو ز نصیر اعظم مسعود تاسو تار کله قدرمنو کتونکو څنګه دوه ورځې مخکې د جنوبی وزیرستان زنګړه سیمه کې کوم ډرون شوی په هغه کې ماشومان هم په حق رسیدلی دي مونږ ګورو د دوه ورځو نه د ځای پټان کو ډیر اسماعیل خان کې د دې ډرون برید حمله په زد احتجاجي مظاهره هم روانې دي کا سیاسي ډلې دي هغه کوي کاغه اوس د ځای د پښتون ژغورنې غورزنګ لخوا هم د دې ډرون برید په زد دوی احتجاج روان کړی دی اوس موږ سره د ځای موجود دی علام زیب محسود دی سره موږ خبرې کوو چې آیا دوی د احتجاج په سس لاک شه کړی یا دوی سک قسم وینا کوي اسلام علیکم سلام سال د علام زیب شکر دی جی ډیر باندې سوی نستا یا دا نن تاسو احتجاج د سپس سلسله شری دی دا 15 تاریخ باندې 15 مارچ باندې ډرون حمله وشو په ځنګړه کې چې پاره کې بیا دوا بچان چې کوم ډیر کم سن د سلور او د 15 کال بچان دغه پکې شهیدان شوی وو او یو تصویران تاسو ولیدل پر پس د ایس پی آر د طرفه بیان راغی یو ویل چې دا سه موږ په مینس کې د تشدګردو زموږ په مینس کې یو جوړه پوښو او دا ماټر ګولې د وجه چې کوم دا د غدوا بچان چې کوم دی دا شهیدان شه دا خو فرست ټایم دی چې دوی په خپل حمله کې دنه دوا کسر معصوم مو شي په دا مخ کې خو دوی کچره یو سټرایک کړي دي او که دوی چره یو اپریشن کړي دي دوی 100% دا وایي چې دا چې څوره هم دوی مړوي دا ټول دهشتګرد یو معصوم نه وشي دا فرست ټایم دوی دا ویل چې دا غدوا بچان هغه هم چې کلمو ته تصویرانو مخ ته راوړل خو بیا د روغ پکې وویل و چې دا ماټر حمله ده حالانکه دا ډرون حمله وه موږ پخپله هلته لاړلو هلته مهار شی ولیدل په ثبوت سره همدغه شی پیش کړل چې دا د میزایل باقاعجات پاتې دي دا د ماټر ول نه دي نو اوس دا دروغ جی جی زه پخپله موقع ته لاړم دغه هر شی چې کوم دی باقاعده ډاکومنټډ هم دغه هر شی راواخیستل او دغه هر شی مو ثبوت کړل چې دغه چې کوم دی کې دنه دغه الیکټریکل چپس یې شی دي هغه چې کوم سخت یې شته او په دغه دنه چې کوم نور سیزونه یشتي دغه تورونه چې کوم دی پکې دا په ماټر کې نه وی ماټر خو یو ډېر سیمپل یو شاید راکټ یا ماټر چې کوم دی دغه کې دنه دادي د الیکټریکل ګیجټ څه هیڅ کار نه وی نو هغه سیزونه ټول موږ ورته ښکارا کړ چې دغه د ډرون نشو دی بیا ته ټول خلک کوم دا گواہی ورکړ چې یو نه درې ډرون دلته چې کوم دی پرواز یې کولو ته یک نه چې کوم دا حمله وشوله نو دا چې ورته چې وداوت اني شیډو اف ډاوټ نو دا چې کوم دا واضحه وا ثبوت وا بندوا چې دا ډرون امریکا نه و کا پاکستان نه پاکستان و او پاکستان چې کوم د دغه اوس استعمال کړی دا پاکستاني ځمداري هم واخیستله خو دغه دا چې دا دروغ ولې وای اوس دا دروغ شو وای اوس دغه خلکو ته خدشه دغه دا چې کوم مخکې چې کوم تاریخ را پاتې شوی دی ا تاریخ دغه دی چې زموږ جنازه نه دازره بچ شوی زموږ پتنګ پټونی کې په یک یو ورځ باندې یو سل دیش کسانو وژل دغه رنګ زموږ جرګې نه دي نه پاتې په نورت وزیرستان کې یې په یو وخت کې 200 ورځې زیات په جرګه کې دمه ټول مشران هر شي پکې مړه کړل دا مدرسې نه دي نه پاتې 2006 کې د ماډولا بجاوړ کې دنه مدرسه وښتله په ډرون باندې ټول بچانو چې کومه طالب علمان وو هغه شهیدان کړل نو دا چې کومه ډرون دا دغه کولیټرل ډیمیج کوي دغه عام ولس وژني او سیدا څوک به یو دوه دهشتګرد چا دوی ورته وایي هغه به وژني خو ورسره چې کوم عام ولس ته نقصان وي هغه چې کومه د آرډر لوی تاوان دی آرډر لوی زیان کیږي زه دغه جرنلانو ته دا وایم په دې ډرون کې څنګه عسکري ادارې دا یې چې دا ماټر ګولې دي اوس ته څه ویني عسکري هغه خدا هي چې په دې سیمه کې طالبان یا ترهاگر د شتون لري دوی چې دغه وایي چې شتون لري دغه وجه دغه دا چې تیر حکومت او تیر چې کوم فیض امید وو چې کله کور کمانډر دا بقاعده مشتر اغله وو په هغه میټینګ کې هم زم ناست وو چې دوی دا خبره وکړه چې تاسو لاړ شئ دغه طالبان تاسو راولي په هغه ټیم کې زه په خپل زور ته اوچت شوی ما ورته ویلي دي چې په موږ یې ماره والا نه دغه زموږ کار دی موږ دا هم ورته وویل چې ته به دوه کاله پس نه وې پانه پس به دغه خلک خو موږ راوستلي وي ته به ډرون اټیک هم پې کوې ته به ملټري آپریشن هم پې کوې ته به ما هم ورسره وژنې په ما به فلمونه هم جوړوې چې تاسو ترهاګر یې موږ دلته تیار نه یو چې کوم جنګ نه موږ راوتلي یو هغه جنګ ته واپس موږ تلل نه غواړو خو دوی راوستل دا د دوی پالیسي وه دا د دوی دغه کړه وړه دي دا زموږ کړه وړه نه دي دا چې څه شی هم دي دا دوی د لاسه دي اوس چې دغه حمله کوي زما عام ولس پکې وژن کیږي نو د هغې خلاف چې کومه ده موږ خپله مبارزه کوو چې د عام ولس چې کومه دی دغه نقصان دغه ریاست ورته رسوي او ریاست یې ذمه دار دی قدرمنو کتونکو څنګه دی ځای علام زیب محسود چې دوی په خپله هم هغه ځای ته تللي وو هغه ځای دوی ځنګړه ته
لاړه هر څه ښکاره هم کړل چې دې ځای دا ډرون دی یا ماټر ګولې دي. دې تر څنګ نن دا ګورې ځوانان دې ځای پښتون ژغورنه غورځنګ ځوانان دې ځای راوتلي دي او دې ځای د دوی دا احتجاج کوي چې باید دا څومره څه وشوه په علاقې جنګ تیر شو مزید د دې سیمې خلک دا توان نه لري چې دا جنګ جاري وساته شي باید د دې سیمې خلکو ته د امن ورکړه شي.